نور صحیح حدیث بخاری نبی علیہ السلام فرمائی و اللہ تعالی سره درې دیوانه درې دفتر د هر انسان یو دفتر هغه دی چې هغه الله تعالی چې سړی مړ شي دا دفتر سره لاړ شي دا پایل سره لاړ شي الله تعالی بالکل نه معاف کوي په هیڅ صورت کې ان معنا دار پاکی د الله تعالی رحم سره ناراضي ته چې ما دې رحم وکړي ځکه چې مستحق درام نه دی آ بغاوت کړی دی آ شرک دی شرک اللہ تعالیٰ نہ پروجو نہ پہ نفلنو نہ پہ تلاوتنو نہ پہ صدقاتو نہ پہ خیراتنو نہ پہ عباداتو پہ دے نہ معاف گئی شرک پہ پریدے اور دا شرک دا پارا توبہ دا را جی تب توبہ اوبا سے چاہیں دا بزدہ دا سے نکوما اور کلمہ دا توحید بہوے اللہ تعالیٰ شرک نہ معاف گئی اور پرس کا شرک اللہ تعالیٰ معاف گولے پخا عمارو بانی نہ ابو طالب صرف تب معاف کرے ہرقل تب معاف کرے نہیں دے معاف کرے ورتے ڈیر خطر شوی دی ابن سلط یو شاعر تر شو دے نبی علیہ السلام دا شاعر دم رکھو خو چی یو زل یو صحابی وے چی مورد سلا شاعر دا ہو ویلا نبی علیہ السلام غل لے ناس ہو چاہوں بلوائے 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 سلمی پر رکھ رہے ماں تو چیر اشعار مسلمانان دی خو سڑے دے دنیا نے کافر تلے دے اشعار مسلمانان دی دا یو ټوکړه داغه دا شعر چې الله کل شین ما خل الله بادرا دا الله نه سیوا چې سید ټول ختمې دونګي دي ټول مخلوق په ختمېږي دا دومره خسته خسته اشعار یو لیکن عقیده د شرک وا د کفر وا بت سیده کولا نو نبی علیہ السلام وی چې رد جهنمی دی جهنم ته وځي جنت ته نشي تله نو یو پال لري د الله تعالی نه په نفلونو نه په عبادتو نه په نوافل ودی مطلب دا نه چې مستحبات یې سره نه کوي دا غلط فهمي ده بلکې دا بیمانی ده دا مستحبات نه وسوک نه مني کوي دا عبادت نه به نه مني کوي لیکن دا مستحبات چې څومره حیثیت نه بورته بیانې لکه بدی غلط فهمی کې خلق پر او زیدا حدیث ته اوسو غره یو کپ پر سنت الماضی او الباقی نو تا دا حدیث ولې ته چاله کې دا خو فضایل عارفی کرا غل دے چې دا عارفی روج سره ونی سي نو دا یو کال تیر شوی دا یو کال آینده دا ګناهونه ته معاف شو لیکن دلته د قران آیتونه نور احادیث هغه ور سره جن دل ډولی نه دی او ته یاد نه دی اللہ تعالیٰ پا نیکو بانی اللہ تعالیٰ پا عبادات بانی اللہ تعالیٰ پا روجو بانی کبائر نہ معاف کئی مجتن دل کبائر کبائر نہ بزان ساتھی سغائر بھی معاف کئی اور دا حقوق و لباد بھی سغائر نہیں حقوق و لباد ٹول کبائر دی پا حقوق و لباد کی قطر چا پشان کی غیبت وکی دا کبیرہ دا قطر چو غلی وکی دا کبیرہ دا قطر پا الزام ولگی دا کبیرہ دا کتز را غد درد من کی دا کبیره دا کاغت کنزلی وکی دا کبیره دا کاغت سپکو گوری دا کبیره دا کتب چو ٹوکی مسخری وکی و خندا پس وکی دا کبیره دا پا حقوق و لباد کی سغایر نشدی که ذره برابر خبر دا او که غٹ خبر دا خدا گناهی کبیره دا دا دید پار داری جی تب اول توبه پا خلو باسی بیا با چی دینو دا غین باز دیو دا سڑی نو معافی گواری او که معافی دو نو اختلا نو بیت نہ معاف کی گئی دا سغائر و کبائر تیری دفع حقوق اللہ کی رضی دا اللہ تعالیٰ انصاف تم گورا دا بندہ حق کیا اللہ تعالیٰ بالکل سا خبر سا گنجائش نہ دور کرے چھ معاشر سے نشی داگی نہ خراب نشی برباد نشی نو ایو دفتر شرک تے چاگا اللہ نہ معاف گئی نو کتر سارنا ماخام پوری عبادت کے تلاوت کے منزون کے ذکرون کے اور سر چ غیر اللہ بندگیم کے استاد خیالی کہ اللہ بما معاف کن اللہ دین معاف گئی جتا دا غیر اللہ قائل دا ابن اللہ قائل دا ناز بنانو قائل دا اللہ دین معاف گئی امام قرطبی رحم اللہ چکل عمر رضی اللہ عنہ بیت المقدس پتہ شو آغا لار نال دیو گرجو آغی لور گئی پادری دے آغا پادری چکل رو تلو آواز اور تو کو پادری چکل رو تل دا آغا رنگ تک زیڑ شوی دے زیڑ پانے دی جوڑ شوی دا د ځان ته ټاپ چا پیر کړه د ټول عمر د ورځې روزا ټول شپه بندگی او عمر رضی الله عنه باندې جړل نا اور ته لته ولي جاړي پچا باندې جاړي پتا باندې جاړما پتا باندې ستا باره کې قران دې جهنم ته روان دي ځان دې ستړې کو ستړې ستو مانه دنیا نه روانې
او جهنم ته داخليږي نو داولي جهنم ته دلو سو جواب عقيده توحيد نه